بعض خلکی هغه شیخانی ځان ډیر تقوادار حسابوي چې زه خو ډیر زیات تقوادار یم، خو چونکې بې علمه د اوچې شیخ یې هغه کوي تقوا الټه د ګناه کار کوي. یو ځل دلته زمون ختم د دې ماشومانو ختمونه یو شیخ ناستو چا هارونه راوړل، نه ما راوړي او نه هغه شاګردانو راوړي، خو چا راوړي بل درېمګړی سړي چې ته راوړي نه هغه ماشومانو ته هارونه واچو. نه هغه شیخ ما ته وایي یاره مولوي صاحب چې دا هارونه که دې پیسې یو فقیر او مسکین لی ورکړې وي نو د هغه به پې کار شوی دا پکې چاره دی، دا اوس څه دا زیاتې اسراف دی زیاتې. ما ورته صرف وخاندل، بس جواب مې ورنه که موسکی شوم ورته ومې خاندل. ځکه زما جومات ته راغلی و نو زما کور ته راغلی و نو بده خبره چې یو سړی په کور کې بې عزته کې او خبره ورته کې نو ما ورته نورې څه مونې خو صرف ومې خاندل ورته مې کېدای شي زما په دې خندا پوه شي. ما زړه کې ووې مې پرون ستا د بچو ودونه و په شادي حال کې په زرګونو هارونه راغلي وو او په زرګونه روپۍ ته لکونه روپۍ ته شادي حال کې خرچ کولې، هلته تا ته فقیر یاد نو او دلته ماشوم ته چا هار واچو نو بس تا ته فقیر را یاد شو. دا خپل ځان یې ډېر تقوادار حسابو چې زه ډېر د تقوا خاوند دی. نو بعضې سړی کوي د تقوا کارونه هغه ګناه وي او دې ځای کې یو دوه ماشومانو را منډه کړي، منډه یې ووهله، ما سره یې ستړي مشي کول. یاره هغه ماشومانو ته قهر شو، اخواشه دا منډه یعنې تاسو ولې وخئ. هلته هغه یو ماشوم خو ما پورې راورسېد، ستړي مشي وکړل او هغه بل ماشوم د هغه د غصې د وجې نه واپس شو وتښتېد. هغه دا خیال وجوړې دا ما ښه کار وکړه، دوی خو د جومات توهین کو، سپکوالی کو، جومات کې منډه واله او ما منې کړل، دا ما ښه کار وکړه. ښه کار چاته وکړو؟ دا خو غیر مکلف دي، دا ماشومان مکلف خو نه دي، نه پې د خدای حق شته. جومات کې ماشوم به هر ځای کې منډه وایي، که په کور کې هم به دی منډه وایي، که په جومات کې هم به دی منډه وایي، دی به کوي روانې. پیغمبر علیه الصلاة والسلام جون مونږ دپاره نمونه دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته به حسنین رالل، اوس چې حسنین به راتلل پیغمبر علیه السلام په منبر ناستو او حسنین به رالل. اوس تاسو وایئ چې حسنین به داسې په قلار او په ادب راتلل، هغوی ادب پیژنده، ماشومانو په دې نه پوهېدل، ښه په منډه به راتلل او بیا به پیغمبر علیه السلام په دې اوږو باندې راسواره شو. پیغمبر علیه السلام به یو دلته کینو بل به دلته کینو، په هغې کې به یې کینولي او بیان به یې کو لګیا. پیغمبر علیه السلام هغه رټلي نه دي. اوس زمونږ دا خیال دی جوړ چې که مونږ دا ماشوم په جومات کې ورټو نو بس دا مونږ ډېر د نیکۍ کار وکړو. دا د نیکۍ کار نه دی. که ماشوم منډه وواله دا غیر مکلف دی، دی ګنهګار نه دی په دې باندې. ادب او احترام به ورته ښیې، ویې به ورته، خو دا ده چې په سختۍ نه، ښه په نرمه په خوشحالۍ بچې منډه مه وهه، دا دي دا جومات دی، دا احترام یې پکار دی، خو نه چې ته پې ورغړم کړي چې د هغه نه زړه وباسي، دا دی د ګناه کار وکړه. دا د بې علمۍ د وجې نه زمونږ نه دا څیزونه کېږي. مونږ سره د انسانیت قدر نشته، احترام نشته، مونږ په سړي په سر باندې وردانګو. اسلام مونږ ته ژوند ښودلی دی چې تاسو ژوند تیر کې د شریعت مطابق تیر کې، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د سنتو مطابق ژوند تیر کې. که ته په کور کې هم د سنتو مطابق ژوند تیر کا، په کور کې د بچو احترام، د بچو قدر، د بچو حقوق، دغه رنګې د زنانو حقوق دي په کور کې، د هغې ښځه دا نه ده چې به دا زمونږ نوکره ده، دا به کور کې لګیایي او بس مونږ به چې څه ورته وایو هغه به کوي. نه، هغه انسان دی، د هغه یو خپل عزت نفس دی، هغه عزت نفس به وله ختمې نه.
دغه سه په معاشره کې ما سره گاونډیان دي، په معاشره کې ما سره نوکران دي، ما سره چې دینو مالک دی، استاد دی، شاګرد دی، سجدي دا ټول مونږ یو جون به تیرو او د شریعت مطابق به تیرو چې د یو بل د احترام خیال وساتل شي. پیغمبر علی السلام حدیث ما تاسو وړاندې بیان ک. پیغمبر علی السلام فرمای ارحموا من فی الارض، تاسو د خدای په مخلوق باندې رحم وکړئ، په انسان نه، د الله په مخلوق چې څه مخلوق ته تاسو په غیر رحم وکړئ، الله په تاسو باندې رحم وکړي. الله دې موږ ټول له توفیق راکړي چې د یو بل قدر، احترام، عزت دغه خیال وساتو. کاغه زنانه دي، که ماشومان دي، که زناور دي، که مارغان دي، چې د ټولو احترام وکړو، خیال وساتو د هغوی د حقوقو. الله دې موږ ټول له توفیق راکړي.